هلا هلا جينا مدهم شر تراواني مونسرا ملا بيدونا بغير وادبو كي ماسرا سر كونيه سر ولي اورينا يبو ايگينا تپوس كوم چه وادرا سر كي اوكنا اورمي سيخو فيگا ما پينا تم مانا تپوس كي جزتا سر وادو كوم كنا او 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 كوم تپوس اس جواب راكا كيف هو كنا؟ آه بكم وادو زبخ بلي خزيلة طلاق ورکما من بديزي نچر تلري لارد شو هسيم ما دا نوکره لدون شو رو کرده دي دادا رستو خبری دي اول بتزما مرستك سنگا مرستا وایا سلاو دین نبو بدل اخلم گورا جینا تا دی وقت غصا کی زکا غصا خب اس گوری سلاو دین زما اهما سرو قیدن ختم کرده سب بوس کو ایدن ما تکا ناساپا ولی او ناساپا دا حیثیتو کنا دا حب جوند کی زمان دا سے بہر غرزولم کتما سے رختونی مینا کہے کنا نو تب زمان رستکے گنینو نن نزمونگ لاری جدا جینا زتا سر رختونی مینا کوم خو دا بوس پا ما دیر حسانو ندی ٹھیک دا ستا خو خدا یو خوا زیم بل خوا غده او کم احسانو نکڑی دی احا پتا باندی پو دے مقام احا صرف ستا دا وجی دے احا که خواه انسانوی نو تانا بھی پارٹنر جوڑ کڑے وے دا نچے ددو کمرو کواتر ایدر کڑو درلا اینیویز ستا خو خدا تکا احا چوس کے نو ٹھیک دا چی پو جواب پوشوی نو آیا زبو ویٹ کوم بس بچی اپریشن شروع کی دعا لا دے تے دعا کوا بابا بابا ٹک تے کنا موری آو بچی ٹک دیا گا بس ستا تا پوسی کولو تا سور تا سووی ما بس اگوی تا دووی چی دا ٹیپو امتحانو نا دی زکا اگوی دلتا کی نشیرات لے بس تا دعا کوا چی اپریشن کامیاب شی یارا تا ماشومانو میں اڈو تا پوسنو کو ماشومان سنگا دی تاسو سما فکر مکوے موری تاسو بس تا بابا فکر کوے بابا بس چی ٹکشی اکور تراشی سچی درشا منو بس سما دا دین نور زیاد سپا کار دی انشاءاللہ انشاءاللہ خبا چیتم دخ پل زان خیال ساتاو دعام کوا ہاں موری تا بابا پا حق لمی خبرا وا آو آو بلکل پھر آلو کے
تاسو کله رااله لکسات وړاندې امین کاکا سره می خبرې وشوې و یا اپریشن لکسات کی شروع کیږي او فکر پکوه ایون سرجنز داوی چی انشاءاللہ هر سب ٹکشو اپریشن پا خکیگی میں یارے گا بابا تا پارا دعا خوب کو که نبیا ہم یواسی آو کا زمور لدعا کو منو کل چس وڑاو مکنو بابا بس پخپلا غیگا کیو دا کولا ما او کلا کلا تا طولو نا پپٹا اللہو بیم راتا بی سو جاوید کاکا بیاچ کلا لویا شم کننو بابا با غیق کی نوچه تولم بیا بس دکستا پا پتا با بیٹک کیو دشو مزا بیا با آغوی سا غیق کیو چه تکڑما او دا پیکڑما آغوی سا کلم زن نیم رتلی چیری اپنا خبر امسا آخوی همیش لزمام رستا کڑی دردی چی کل دا میکایل خبر اوشوانو بابا اووی چی منو بچی سانچی چهره می آوازی او نگنی ستا مور پلرشتا تاسرا سما بابا پجاما نا تسلو دا مازغونم روشن خیال ده آخا آوی سرمو خبرو شو بچه جی زما خبرو شو بابا لکسات کی با پریشن شروع شی اللہ دے خیر کی بچه تا یوازی نئی مو طول تا سر یو زید دعا کهو زما بچه دسو پلیز ما ماف که کپا نان جانه ای که می چرت دا چاز لو خوک کڑی ستا سونا دخپل زلو نمافی غوارم پلیز ما ماف که نا بچه نا داسی اس خبر نشتا که داسو زماف نکڑا منو سما دعا گانی بنا کبلیگی پلیس ما ماف کے داسی سوکنوی بچه داسی سوکنوی سما بابا بوی اللہ پاک تا خلقو گناہگاران نا ماف کئی مگلا مافی تا خلقو نا غختل پاکار دی تروری سما بابا لدو آو کے اللہ دی صحت ور کی اوگوی لدی جوند ور کی بیا بسی دلتل لڑا شم زما سوام ندی پکار تروری زد دوی سر وادا نکو ما تروری سما وادا شوی دی زما بچی دی ما ماف کے تروری نا بچے بچے تا ما ماف کا سٹیرا ملامت ایم ماستا سر دیر زیادتے کڑے دے اللہ دستا پلار لسے حد ور کی آمین اس کا بچے مجاڑا Thank you.
ډېر سپورې واګانی چلیږي تر دې پښه فکر مګوي زما بچي تا لاس خو په څنګه سپور شې ودی خو بس دا بل لاس مراکه ته بچي وې څنګه سپور شې ودی سمره خپل ښکاری سمره خپل کپڑے می ودا غوستي دي بس خیر دے دادوار اس مون السلام علیکم آنٹی وعلیکم السلام جینا سنگے ڈیر خخ کاری چتا سو ٹول دا سی یو زین آستی ہے ما دا ګلونه په ښه وخت راوړل بس دعا کوه چې هلته نه څه د خیر خبر راشي نو بیا به ګلونه هم ښه ښکاري او مټیان یم هلته څه دي آنټي هغه د منو د پلار اپریشن دی اوس بس ما له په کارو چې دا مې بوتلې وې د ځان سره خو د کور په کارونو کې داسې اون ختم چې هر څه را نه هېر شو انشاءالله هر څه به ټیک شي ښه ته دا اوس واخله زه منزل ورځم ها اللہ انکل مال ہے راکے کنا دے چکل لاہور کیوں نہ دابو ماس روا کنا تانو جانو اسی دیرہ یہ ریدلی ومزا حبل زل ستا سپا خبرو اخکا ریدہ چھے دیرے جنگ جگڑے بوشی خو خدا تاسو ٹول خو دیر خوشحال ناستی یو بل سرا بس اگا غلطی زمام وا خوش شکر دے زر رات احساس شو چی رشتے لبا سکراغ لگ نو پا بیا با مٹھائی جوڑا کڑا وی بے دا ما جوڑا کڑی دا پتا دا دا وڑا شانتی وا چی کل با دا کورا دا چانا خفش وکنا پا منڈا با مال راغ لگ تروری تروری خا نوز دا تاسو تا دا لور پا شانخ کاری نور سا دا زما بیا خودا ما خو اوس فیصله وکړه چې دا به چېرته هم نه پرېږدم تروري بس تاسو دعا کوئ چې د پلار طبیعت مې زر ټیک شي بیا به زه دلته نه لاړه شم او د دې دواړو واده له به راسم چوشي اله که نه څه مطلب سلاودینه جواب ورکا کنه چپ ولی شوی یاره جواب خو بزه ضرور ورکومه خو د ټولو ناول دا خوش خبری د منو د پلار اپریشن کامیاب شو الله ستا شکر دے او دا غی ریکوری روانه ده مور سره می خبرې او هو یو منټ جی جی تروري مبارک دې شډیر او جی دا اللہ شکر دے دا یو منٹ منو سر خبری ہو کئی جی جی ورکو مرلا ہیلو موری موری بابا سنگا دے دیر دن بارک شا دیر دن بارک شا درور اپریشن کامیاب شو یا پروردگار ستا دیر دیر شکر دے جی جی ترور سر خبری ہو کئی جی السلام علیکم آواؤ دا اللہ دیر شکر دے خا خا اسا دا خو ډیره خبره ده
خخ تاسو باندې ډیره پریشانی تیر شو. کوی دنه مولي ما تکړه اسی تاسو ما سره لوز کړو نو ګني تب مانا داسي سټوپټ لوزونه اخلي او زه به پوره کوم داسي نشی کیدی زلیونه امس تا خبر نه دا اره ګورا واده د ماشومان لوبې نه وی او ستا د پاره زه یا ستا د لوزونو د پاره خپل او د هغې ژوند نشم تباه کولی سوري ښه ډېر زر خیال درغې طنز کې راباندې سمه ده نو بیا کوه طنزونه چې څومره دې زړه غواړي کوه طنزونه زه به هیلمټ واچوم ګزاره به وکړمه اوس پوه شوم تاسو چې څه ګڼئ که نه چې څه ګڼم زه داسې به نه کېږي ما درته صفا ووي څه به نه کېږي که دنیا په بله واوړي زه به نه کوم څه به نه کې کوم چکر کې م چې کوی دن ما تکړه په کوم چکر کې څه نیم خبره زه درته صفا صفا ویم صفا صفا مه وایه داسې وکړه ګندره ته ووایه ګنده شرم وکې دا څنګه خبرې کوئ تاسو که راځی کې په اوسېدو خو بیخي څه بیخي ګنده شوی تاسو زه ګنده شوم څه وویل ما زه به ترور ته ستا ګیله کوم ډېر راغو خو دې خبر چې ځان څه ګڼي د بچو نه مې لرې اوسه ولې ځکه چې تاسو هغه خرابوئ ډېر فخر کې په ماشومانو او څه تکلیف دې درته چو دې ساتم ټول ژوند ځان سره بیا به خبره شي ته دا واخله او بوسکا اوس وایه زه به څه کوم هوښیار به اوسې نظر به ساتې او د هر څه نه به ما خبرې کی به ستا دپاره زه هر څه کولی شم تا ته اندازه نشته زه تا سره څومره مینه کوم ثابته که نو به منم ثابته به کوم ستا مینې له زه هر څه کولی شم چا زما مینې ته په خیرونو سترګو وکته نو هغه سوچ هم نشي کولی چې زه به ورسره کم عمل کوم نه تا په وړاندې زما بد وایه په هره طریقه ورله باور ورکړه چې تا هغوی سره یې خپل زړه کې به ما دپاره بالکل همدردي نه ساتي پوه شوې ته نه دا نه کېږي مانا یاد که چې ته څوک وې جمیل دومره تیز دومره چالاک هوښیار تا چې ما ته څونه کیسې کړې وې دروغ وې نه که نه راشه کېنه ما سره راشه تا انداز نشی کولی جمیل ما ته ستا ډېر ضرورت دی زه نیمګړی یم ستا نه بخیر بالکل نیمګړی لفظ وکړه چې ته به زما مرسته کې کې به که نه
ډیره خفه یم. سندره وایا. خوایا کومه سندره ده ته وایم؟ ستا په جدایۍ کې تیر بشي وختونه. ته غوښه نه خورې؟ لږه شاندم نه ما ته کومه درته منو. ته لږ یو خوخره که نه چې څنګه پخ شوي دي. زما خو د دې ځای نه دال خوښ دي او نه اوړه. د هېڅ شي خوند نشته. ترورې ستاسو لاس کې خو تر اوسه هغه خوند دی. چلو شو بچه. استا ماما جی بس تاسی گرم لکا چی ستاسو زور کور که ناس سیم روٹای خورما. خود چی بچو تا میو کتل نوم ماوی دا جون اصلیت خو امداغا ده. بچه حوصله بنا بیلی. بچه اللہ دا لسوم را دو خیستا خیستا بچی در کردی دی. اوس دا دی دا پارا تا دروان دی سو چکا. تیر شوی و خیر کا. بلکل ٹیکوی در تا خدارا ته وایا چې وړاندې دې صحیح اراده ده. ترورې بس همدغه سوچ کومه چې لاړه شم سبق شروع کړم خو په دې نه پوهېږمه چې د دې دوو وړو سره به ویم څنګه. بچې دې کې د پریشانۍ څه خبره ده؟ که کور والا نه مني نو ماشومان زما سره پرېږده. په آرام سره سبق وایا. ستاسو په ما ډېر احسان دی. که تاسو ټول نه وی نو خبر نه یم چې زموږ به څه کېده. آو زمانه بغیر خوی روټه شروع کړه. خدای خبر چې اوس بستا سونه بغیر څه څه کوي. یره زما پلیټم نه دیخې. بچې دا دی پلیټونه راواله. تھینک یو تھینک یو. تاسو خوړه روټه بس زر روټه ختم کوي نو هغه نه پس به تاسو له ټوټی فروټی ایس کریم راغواړه. تھینک یو. الو سکون کې ده کنه آغا؟ آو زما پروا ورسره نشته. ښکاري خو نه دا تپوس پم نه کړی چې زه ولې نه یم راغلی. نه واو هغه څه ده هغه مور ما ته فون نه دی کړی. زما د لاس جوړ شوي سیزونه خوړلی چې خو ما ته فون نشي کولی. زه مړه شوې خو نه یم یاره. ژوندی یم نو بیا دوی ما د مړو په شان ولې ټریټ کوي؟ جواب راکا. یریږې ته د هغه نه یریږې؟ نه نه دا خبره نه ده. څنګه چې تاسو ویلي زه ما هغسې کوم. ماله خو به دوکه نه راکې جمیل. چاریم نه زه خبر یم ته ما سره ډېره مینه کې. بس یو ځل زما زړه ته سکون ملو شي نو زه به همیشه د پاره ستا شم. صرف ستا. یو ځل یې هم سوچ نه کوو کیدن ختمولو کې. دا خو ناانصافي ده که نه؟ وایا بدتمیزه انسان زه ولې برداشت کوم دا هر څه؟ وایه زما غلطي څه ده؟ وایه که نه؟ اسم نه زه به څه کوم د خپل زړه سکون دپاره به څه کوم. سبا نه به واپس راځم. ټیک ده راشئ زه به انتظار کوم. د چا فونو؟ خیر خو دی که نه؟ جی سر هر څه ټیک دی. راته ښکاري د ښځې فون دی او ځکه دې دا مخ ځوړند دی. جی سر همدا هغې وو سر زه دفتر ته ځم.
آو لارشا زدرزم لکسات. نن سبا د منو ډیر خیال ساتې ته خو خبره ده د هغه جینۍ په خبرو خو زما زړور خطا شو. ډیر زیاتې کړې دی ما هغې سره. اوس دا سوچ وکړه چې د صلاحالدین هغې ته زیاته توجه ورکولو سره ستا د هوی چرته بیا بدل نه شي. تاسو ته داسې څه ښکاري؟ تا ته نه ښکاري څه؟ تا چېرته صلاحالدین جینه سره په داسې خبرو کولو لیدلې دی؟ خو تاسو خو ویې چې هغه به هغې سره واده نه کوي. ویلي خو مې و، خو اوس حالات څه نور دي. دا هر څه زه ستا د خفګان دپاره نه ویم، دې لپاره ویم چې ته تیاره اوسې. تاسو خو داسې وایې لکه چې تاسو تیار یې. ګوره دا اوس هغه زموږ وخت نه دی. په دې وخت کې که اولاد زموږ د عزت دپاره د خپلو فیصلو نه موږ خبرې، نو دا یې ډېر غټ احسان دی. او اوس دا وګوره، صلاح الدین جینا سره کویدن ماته کړه هم خبر نه کړو او نه مو د هغه نه د وجې تپوس وکړو. زه صرف دا غواړم چې ذهني طور باندې تیار اوسې ته. تاسو یې؟ که زه یم او که نه یم په دې فرق نه پرېوځي، خو ته مورې، ستا خبره نوره ده. منو ودې کتل، هغه خو کوژدن ماته کړه. جی زه پې ډېره خفه شومه، ما خو ورسره خبره هم کړې وه. وای ولې دې کوله اسې بېسا؟ ښه ده چې ځان هم ته خلاص شو. ما خو دا ګڼله چې جینا ستاسو ډېره زیاته خوښه ده. هغه وایي که نه چې غر د لرې نه ښه ښکاري. د امریکې نه ماته هم داسې ښکارېده، خو چې دلته مې د نږدې نه ولیده نو زما خو خوښه نه شوه. رښتیا خبره ده، د دې نه خو زموږ د ښار جنکۍ ډېرې ښه دي. ته مزدارې او شرم حیا والله. اوس دا جینه جینه هم لاسه نوم دی. نومونه خو یې صلاح الدین، رابعه، مناهل. ښه پرېږده دا خبرې، ته کېنه دلته کېنه کېنه. دا صلاح الدین دپاره ما جنکۍ وکتې، څومره ښکلې دي که نه؟ عمر یې کم دی، تعلیم یافته هم ده. او دا وګوره دا یوه څومره ښکلې ده که نه؟ جی زما یو کار وکړه، صلاح الدین ته ووایه چې موږ سره لاړ شي، جنکۍ وګورو. زما خبره به ونه منی؟ ولې به نه منی؟ ضرور به یې منی، بالکل به منی. ترورې د جینا دې ډېر زیات خوښ دی. او نو زما زوی خو د هر چا خوښېږي، شهزاده دی زما زوی. ښه نو ته به خبره کوې که نه؟ ولې چې ستاسو سوپرمن ډېر زیات خوښ دی، نو چې د سوپرمن نوی فلم دی هغه به ګوري. تاسو کتلی دی چې سوپرمن کوم نوی فلم راغلی دی؟ ښه نو بیا داسې کوو چې دی خو راشه، نن د سینما پلان جوړو. سمه ده، د سوپرمن چې کوم نوی فلم دی هغه به چېرته وی؟ تاسو یاره تاسو هم راشئ کېنې، زه تاسو سره یو خبره کوم. آیم سوری، لا زه بیزی یم، زه خپل زوی سره خبرې کوم. دا ستاسو زوی نه دی؟ ښځه، ټیپو نه پوښتنه کوو چې د چا زوی دی. وایه ټیپو، د چا زوی یې ته؟ د سوپرمن. سوپرمن دغسې ګوډ بوی. ما ته ترور د دو جنکو تصویرونه ښودلي دي، وایي چې تاسو ورسره میلاو شئ او چا یوې سره واده وکړې. یوې سره ولې؟ زه دواړو سره واده نشم کولی. تاسو یو ځای څلور ودونه وکړئ، زما پسه په ما هېڅ فرق نه پرېوځي. راځه ټیپو، راپاسه بچې،
شابش وای را ډیر زور دی چلیستا خبر خو را دا خو را تو وای چې هغه خکلی دی او ډیر خکلی دی ستا پشان دا زمیاس کې چرته نه رالم زما دا قسمه خبرې بیخی نه دی خوخی بیا د پاره پلیز ما سره داسې خبرې ونه کې څه پرابلم دی تا ته که دا دواړه ما سره فری شونو ها ځکه چې زه نه غواړم مونږ واپس روان یو چرته بازار ته د پلار کره مې چې کله موږ غواړي نو لاړ شئ بیا بابا غوښتی یو تاسو ته په فون تپوس وکړې اوکې تپوس پهتې وکړم څه خبره به کوئ تاسو واورئ اوس تاسو ما نه شي ایسارولی ښه څه وبه ګورو څه مطلب څه به وګورې زه ځم زه به ترور ته ویم چې هغوی تاسو ته ووایي چې زه لاړه شم ټیپو راځه بچې بچې تا سوپرمن انکل نه دی تا ته ما څو ځلې وی چې دې سوپرمن مه ګڼه نه دی سوپرمن اخر دې خپل ځان ګڼي څه ډېر سمارټ جوړېږي خبر نه دې زمانو مم جی نه دی پریکتم خو به نصب کچری هغه لاړه شي کور ته دبدلې به نو په شان نه پسې وي که دا خپل خاوند له لاړه شي د هغې خو طلاق شوی که نه ماشومان د پلار مینه ماشومان که د پلار خواله لاړ شي نو نو مور به مور پسې لاړه شي ماشومانو نه لرې نه شي پاتې کېدی ټیک ده ټیک ده دیس میک سینس چې لاړه شي ماشومان به لاړ شي پلار له عمر به لاړه شي ماشومانو له خو دا به کېږي څنګه څنګه به کېږي څنګه به کېږي څنګه به کېږي دا کانټیکټ به څنګه ملاو شي د میکایل کانټیکټ به کار دی زما تھینک تھینک جینا تھینک فون چرته دی فون چرته دی زما ویر از دا ڈم فون هلو جمیل تا سره ملاویږم ته اوس راتلی شې خبرې تاسو راخوشې که نه هغه بابا خبرونه کتل نو ما دا ښه موقعه ده چې تاسو سره خبره وکړم ما هم ستا سره خبره کول غوښتل نه مورې وړاندې به زه خبره کوم ما درته وویل زه مور یم ستا اول زه ښځه وای منو ستا سره خبره وکړه کړې ده شکر دی دا وګوره دا دوه جینکې ما ستا دپاره خوښې کړې دي ستا چې کم هم خوښه شي ما ته قبوله ده مورې زما دواړه خوښې دي دواړو سره راله واده وکړه ښه ټوکې نه کوم زه مورې زه منو سره واده کول غواړم زه تا ته دا تصویرونه ښیم نو ولې راته ښایې مورې خبر خو یې چې وړوکوالي نه زما هغه خوښه ده یو ځل مې غلطۍ کړې دی بیا بیا نشم کولې که قسمت موقع راکوي تاسو ولې نه راکوي ځکه چې تا اول هم غلطي کړې وه اوس هم کې زه دې نه پرېږدم دی ته مورې چې سم وي زه د منو نه بغیر نشم پاتې کېدی او مورې منو منو خو زه خیر دی خو ماشومان به سموسې څنګه خوري مرچکې پکې ډېر وي که نه نو داسې کوو چې فروټ چاټ جوړو ها دلی خوبه نی کنه زنیم خبر
خو تانی هم لیکل گئی کوریر برازی نبیات دا سیو کچی آفیس تیو لیگا جی سمدہ لازمی دو پیکٹ برازی دا کوریر تانی رازا ستا تا خیم اوز اگر سپرمین انکل چی دے آفیس روان دے اگر گورا چی تا تیو خیم او یو منٹ زرازم رازا ہاں سوک چرتا لاڑ اس نا تا ستلی نہیں دروسا آو بس زو اتا منو سوچ میں کچھ تپو سکم سا دی پکار خونے دی نا سمی ندی پکار کسما سا پکاری نو زبا ڈریور تا ہوئے ما سمد اوکی دالا پامان دالا پامان واؤ رے آغا سنگا بدا ایروپلین ٹکٹ ملاو شی تا پرچون دکان نا ٹھوکے کو مزا تتلل غواڑی واپس او کستا دتلو نا پس پا ماس اوشو نو بیا ولی پتا سو بس کی کی یو نو سچے بیوٹی ان دا بیسٹ کی بیسٹ چار کی گی تا سو بیسٹ یا سا یو نو بیوٹی ان دا بیسٹ کی بیسٹ بیوٹی زنسر دا سی کید ساتی سنگ چی مات زنسر ساتلی او کزتا پر نگدم نو ما مئی سارا وے پلیز ما پریدے چی لڑا شما ولی بس بچا خو خایا کنا تا خبر ہے چیزا نگوارم چی تا لڑا شی نشم ویری در تا لگ ما تا او گورا نگورا ما ولی دام درد نشم ویلی تا دخپل اتلو و جماعت نشی خولی خو زد آتا ویم چی زد آتلو تا ولی نپریک دما بکاس بیخی نگوارم چی تا مانا جدا شی تا لپا من ہم صلاح الدین سرے بے کئی کہ تاستی خرچی راوی استلے شے نو زب ستاسو مرست کولے شم ہلو تینکوڑ جدا فونو چت کو ما خوی جدا با خبر امرا سرا نکے سکار دے دے ما شمان میڈی ریاد شیوی دی کل درشم آگا توائے بچو سرا ملو شی بیا بزا بچی در والم دوے بوس واپس نزی سمطلب جمیلا ما تا بچی نہ ملاوی گی ما ہر سے الٹو بچی ما تا نہ ملاوی گی ولی نیتا سرا